نو بارانی ده لافته هم یا الله خیر کی اوس با غرزیده لیو راغله مدل تا ډیر وخت بعد او قرغن ماشاءالله خشنه ده د دې ځنه چې مکملات طرف ته ګورې شنه ده ګلان دي ونې شنه سوي دي باران باندې زیات نه سلتم ګیر مې کی ځکه چې زه پورته غونډۍ ته روان یم او ګورونو تاسو باندې هم دا نظارې نن ګورو د دې ځای نه ښکاري مکمل د قرغې اوبه ډیره زیاته سوي ده نو ځینو ویډیوګانې چې ما وکتلې خلکو ویل چې اوبه ډیره زیاته ده د مخکې نه او زه اوس ورځو دغه د غره بیخ بیخ کې په پامدې لاره لاړ شو دا هغه ونې دي چې کوم هغې طرف ته غره کې دي مخامخ دي مکمل دا هغه ګلان دي د ونو نو مکمل داسې دي او زه هم دغسې په دا غونډۍ بیخ بیخ کې ورځمه د اوبو طرف ته چې اوبه څومره زیاته سوې ده د غونډۍ پورته ساحه کې یمه غونډۍ خو لا ډېره پورته ده او لاندې نو بیا دغسې موټرې را روان دي بیروبار زیات ده څنګه چې تاسو ته خر اندیزه پر بیروبار دی دسې دا موټرې قرغې ته تاویږي سیده پغمان ته ځي هغه ګلان ملان هم شنه سوي دي مخامخ غونډۍ باندې هم ګلان چې کومه ونې دي هغه بس د ګل غونډۍ غوندې ګلانې کړي هغه مخامخ باندې هم دي دې خواته هم دي نو دغه ځای کې یو نظاره کې یو دا غره مکمل ځکه چې تېره هفته هم بارانی وه نن هم دا د بارانی ده مکمل غونډۍګانې شنې دي ورسره اوبه به تاسو ته ښکاري مکمل دا طرف مکمل د اوبو ډک دی ورځو لاندې هم ورکته کیږو خو چا رښتیا ویلي وو ځکه چې ډېر وخت بعد ما د قرغې اوبه دومره ډېرې ولیدلې بیخیان سرک بغلو ته راجګې سوي دي نور کله به منځ کې دا کندې کندې هم پکې ښکاري دي او یوه خبره بله ده چې په قرغه کې فامیلیانو ته هم څه نه وایي مکمل فامیلیانې راځي او ځای ځای باندې دیګې مېږې باندې کړي ځایونه نیولې دي ځینې کسان وایي چې هسې وایي تاسې دروغ وایي که نه فامیلیان نه پرېږدي نو دومره ورته وکړم چې لاندې ګوري هلته روان دي او دې خوا دې خوا هم دي نو لر نه زه کرته ښیم چې ښه کار نه دی فامیلیانو ښودل نو بس دا نظاره ده باران را تیز او زه بېرته کته کېږم یو ځای وګورو چېرته چې مې کېناستو وي ځکه چې بیا به هم لامده خښته کي په حال دی بس دا بارانونه دي د الله رحمت دی دا څونه غونډیګانې ځایونه ښکاري مکمل شنه دي نن سبا افغانستان مکمل شین دی ځکه چې دا تقریبا لس ورځې مسلسل منځ کې درې څلور ورځې باران ونهسه او تېره هفته مکمل بارانونه وو نن هم باران دی سبا هم باران ویلی بل سبا هم باران ویلی نو باراني ده دا هفته هم یا الله خیر کی اوس به غرزېدلی د ریکارډینګ نه به تېر شو لاندې چې ورسېدو بیا به ګورو ځکه چې ځایونه ښایسته شوي دي مکمل ده علاقه دغسې څومره شنه یې عمره نو بیا ښه ښکاري دا اوبه وګورئ تاسې همدې ساحې ته را رسېدلي دي کومه چې د سړک دا بیخ دی ونې چې ایښې دي نور کله به دا اوبه تقریبا هغه منځه پورې دې ساحو پورې وي دا ګوره غونډۍ بیخ هغه ځای پورې بلته به کندې کندې پکې ښکارېدلې او اوبه مقصد ډېره زیاته کمه وه اوس نو بالکل هغه آخري حد ته را رسېدلې تقریبا دومره اوبه ما څلور پنځه کاله مخکې لیدلې وه چې هغه د برق پایه ښکاري هغې ته چې کومه سنګکاري کړې ده نو دا سنګکاري کې چې بس سړی د پاسه کینی پښې اوبو ته رسېږي نو اوس هم هغه حال ته رسېدلې نو بس الله دې وکړي چې اوبه همدغسې ډېرې او دلته دغه د پوکاڼۍ مکاڼۍ ایښې دي چې هلکانو لامبه یې مه احتیاطاً ځکه چې اوبه ډېره زیاته ده اوس به داسې ورځو ځکه چې دا خو بیخي موږ دې طرف ته یو هغې طرف ته بیروبار زیات دی د اوبو دې ځای پورې راغلو د دې نه خواته نور لاره نری ده خویا ده او هغه ځای کې د ختلو لار ده نو بس
سونه کسان چې راسي دې زپور راځي خو نه ځونه خو یې ګوګه په بو کې پراته یو او دې ځنه واپس حرکت تر اخره دې زپور خلک ډیر راغلي بیروبار ده ناستي مخ کې څوک نه انا بیرته حرکت وکول چې باران هم راتي وس مکمل لامدو کړو او زوب چیرته قرغه کې دې طرف ته چې مونږ یو دې طرف ته ځایم نسته ده داسې ځای چې مطلب کینو پکې و باران نه بچ سو تاویګو باغې طرف ته چاته غرفې دي او سړک په غاړه باندې سټاپونه چې جوړ کړي دي هلته به کینو لکه چې باران راتي وس اوبه دومره را رسیدلی ده اندیزه پور را رسیدلی دی مکمل هلته غټه کشتیګانې ولاړې دي ټیکټې کوي خلک هغه طرف ته چکر وهي دا بیا دې وړو کشتیو دپاره دي بس دا کشتۍ ونیسه او دا زیړې بشکې چې هغه سر کې ښکاري دا یوه یوه دانه او دا هغې ځنه چې بیا راځي مخامخ هم لګولي دي او دې طرف ته مطلب دې منځ کې به دا کشتۍ ګرځي نو اوبه دا ځلې ډېرې زیاتې دي دې د وجې نه دا بشکې مشکې یخې دي چې بس خلک خوا ډېر لاړ نه سي او غټه کشتۍ خو هغه طرف ته غټه دوره را وهي کشتۍګانې ټول هلته ولاړې دي یوه دانه هم منځ کې نسته معلومیږي چې نن نه ورکوي په کرابانې چاته په دې چې اوبه ډېره زیاته ده څه مشکل جوړ نه سي نو دې وجې نه هغه دا خپله په کې هغوی تاویږي صفاکۍ را صفاکۍ او نورو ټولې د هغې سر نه هم دسې تر هغه بل سره پورې مکمل ولاړ په قرغه کې بیروبار ډېر زیات دی لکه نسبتا نور ځایونو کې چې څونه ګوره هغومره بیروبار نسته دلته ډېر زیات بیروبار دی ګڼه ګوڼه ډېره ده دا خو اوس زه بیرته وتو پر هغه کېمه خو چې کله هغې طرف ته تلی وم مکمل هغه دوره چې مې وکړه دې طرف ته ښه مزو کې ده هغه خواته بیروبار ډېر زیات و او دې خو نه چې کوم دروازې طرف ته هغه طرف ته نو خلک را روان دي اوس هم نه چې کوم ښکاري د اوبو په دې څنډو کې مکمل هوټلې وې مخکې اوس دې ځنه هوټلې مکمل ختمې کړي دي او دې طرفونو ته وړي دي یو بغل ته غره غونډۍ بغل کې دي او دا ځینې مکمل تر اوسه خو جوړ کړی نه دی او مغسې پراته دي خو داسې هغه یې ورته نیولی ده دیوال څوکه خوا وانه وړي باران ودرېده او موږ همدې خواته راغلو وریځ د موسم اوس هم خو باران کړې ودرېده لږ او چکر ته را برابر کړو خو هغې طرف ته څومره ښکاري ډېر زیات بیروبار ده د موټرو لاره مکمل بنده ښکاري دغه ځای نه چې موټرې ولاړې دي همسې رش ته ګورئ سرک مکمل بند دی دومره زیاته ګڼه ګوڼه ده چې بس خلک را روان دي او دلته بیا خلک کرکټي مرکټي کوي په دې ساحه کې مخامخ غونډۍ باندې هم دومره رش ده د خلکو